بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم وركلا چويل شديتا اتقوا ما بين أيديكم ويرغي مخ داغسنا چه دي مخ کستاسنا وما خلفكم واغا چه رستو ستاسنا دي یعنی مخ کی عمل ستاسو و رستو عمل ستاسو لعلکم ترحمون دید پارا چتا سبان رحم شي وما تاتیم او نرازی دیتا من آیت سنخا من آیات ربیم دنخو درب دینا الا کانو مگر دی دیانا داغینا موردین مغڑون کی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ وَرْكَلَا چویل شدیتا انفقوا خرچو کئی مما داغسنا رزقکم الله چی درکڑی تاستا اللہ قال الذین وای اغا کسان کفرو چی کور کردے للذین پبارت آغا کسانو کی آمنو چی مان روڑ دے انطعمو من لو یشاء اللہ آیا ڈوڑے ورکو منگا خوراک ورکو منگا آغا چاہتا که خوغوا اللہ نماڑکڑی بیو دی لرام که خوغوا دا اللہ نماڑکڑی بیو دی لرام ان انتم الا فی ضلال مبین نیتاسو مگر پا گمراہ کارکیم وَيَقُولُونَ وَإِذَا مَتَى ذَا الْوَعْدُ کله بوي دا دوړه دباو کله بوي دا وعده د قیامت ان کنتم صادقین که چرته تاسو رښتینی ما ينظرون الا صيحة واحدة انتظار نه کوي مگر د چغي اوي تاخذهم چوبنی سیدی لرا وهم یخصمون او عبادی جگڑی کون کی یا مشغولام فلا یستطیعون طاقت بن لری توصیتن وصیت کولو ولا الى آلیم یرجعون او نبا احل خپلتا واپس کی دلشیم